محملي صحرا د استاد محمد صدیق پسرلي ناولې پښتو کې چې په 2009 کې دانش پرمدوې ټولنه چاپ کړې ده د استاد صدیق پسرلي د لوی نوم دې پښتو ادباتو کې په افغانستان سره تړلې بل خصوص افغانستان سره تړلې پښتو ادباتو کې د لوی نوم لري دا غته تحقیق دا غ غزل دا شاعری دا نظم دا ناول دا افسانه دا دی مايار پتوګن لیکي کیږي دا یو ماډل پتوګن لیکي کیږي بخملي سهراب کی استاد پسرلي دی دا ټو ناول یا دا ناول دا ټو لکی سود ناول دا پلاټ دای په کندوز د افغانستان د شمال جکملایت د کندوز په هغه کې دا ټول کیسه او کردارونو ناول سیټینګ دی هغه کې ښکاريب امنک شکی دغه ټوله کیسه روانه ده ماسم خان یو داسې عام سړی چې هغه یو غلط تور باندې د غلا په تور باندې ونوي لې شو ځان سره ملګری کیو بیا هغه په مختلفو ځینو کې ولغرتو خو چې جو بیا در په درد کندوز مختلف علاقو کې ګرځي چې د کندوز مختلف علاقو کې ګرځي نو د کندوز کیسه مر آباد قامونه چي دي ورته نو سره سره ترکمن دی پویند دی بیا ازبک دی هزارګان دی د ټول کامونه وخت تر وخت او دغه مختلف قسم شخصیت او دغه استوګنه وخت تر وخت د ظاهری گی د دی ماصم خان ګرزیدو سره او دغه دوستانی سره بیا دی سره دی استاد پسرلی چې کوم ډیر وی کمال کړي دے اغداد دي چې د ټولنې د افغانستان د هغه وخت ټولنې دا تسویل شي چې د شلمې پیړای ا اخیری 20 سیزي دي 900 ا تیم 20 سیز ته تسویل شي او دنو ل سوا نوی ل سیزا بلکې دنو ل سوا د ابیایم دنو ل سوا ابیایم دنو ل سوا شپېتم دنو ل سوا ابیایم نو ل سوا ا تیم ل سیزي په کې بیان شو دي نو وخت روته په کې سیاسي اثرات هم بیان شو دي لکه د دا داوت خان کو دي تا دام بیان شودا ا د اګینا رستو بیا د ترکه محمد ترکه یا سور انقلاب محمد ترکه کو دي تا د ام پکې باندې شويده ودي سره سره تر په کارمره پوری خبر را رسیدلې ده او بیا داغه دور خبرم شويده چې څنګه د جهاد په نوم بازي ډلې جوړ کړي شوي او اړې ته ډېر شي مال او اسباب راغې او د جهاد په نوم څنګه د خپل باداره یا د خپل ولکه کې دراوستو افغانستان په خپل ولکه کې دراوستو د پاره خپل منځیش خړې تر منظرآغي اوسینګا مذهب د دې لپاره استعمال شو مذهب د دې لپاره او کارولې شو خو اده معلومه خبر و چې افغانستان چې کوم ټولنيز کلتوري ساختونه او یا کلتوري تشکيل ټولنيز کلتوري عوامل اغلتہ محرکات موجود هغه محرکات کې سر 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 دا بعضي بدلون نه چې کوم سرسرې سرسرې د بر نه راغلل د بر نه چې کوم بدلون راغلل یعني چې کلا حکمراني بدل شي لاندې نه بدلون نو د بر نه بدلون چې کوم راغی نو هغه بر نه بدلون بیا چې د افغانستان د نن ټوله نو کلټور کې کوم بعضي تاثیرات یا بعضي اغېزي وکړي او هغه اغېزي طبيعې څنګه د عام وګړو خبرګون نو هغه خبرګون باندې دا ناول دی او دې سرسرې د مختلفو طبکو د مختلفو شوبو د مختلفو علاکو کلتورونه ما په سترا ولی استاد پسرله دي سره سره چې دا دی ناول ترټولو مهم اړه مخاطکاري هغه دا دي چې اگر ډېر الیسی جبه استعمال کړي دا د پښتو ملت متلون مهاویری او داسې توکي چې هغه مترکیدو تنيز دي هغه کارول دي او دا د متلون کار خو یاد د متلون داسي لپاره تاسو به کې چې غمی پیې دغه شارن کاري کړې چې د ناول په دې تسبو کې متلون د سرا پیلې دي چې بيخي اما جبرکار یو بيخي د ځخکارې چې څنګه یو سپيزلي کلیواله جبې نو د اصل کې دا ناول سټشو اوم داسي کلیوالو علاقه کوي اقلیوال افغانستان کې یعور افغانستان کې او اغل ته چې کوم ټولنیس بدلون راځي بیا مختلف قامونه څنګه په خپل کېوسیږي دا غیر رنگارنګي په کوم شکل کې د دې ترمنځات عملی شکل مخه ترازي بیا څنګه څنګه دا سیاسي بدلونونه چې په کابل کې راځي هغه بیا څنګه څنګه اغه ځکه یو تر کندوز چې راځي په کوم شکل جوړیږي بیا د جهادي دور چې څنګه د مذهب په نوم ډلې جوړې پرې شو بیا د مذهب په نوم اغه ډلو اوله کې څنګه په مخ کې مخ کې څنګه نوم به د داس دا عمل کې وړم بهړم به سنگاد افغانستان اول ځان سره د ملګری کولو کوشش وکاو او دا ني نرسته بیا پخپله د اقتدار او واکته درسيدو پخپلو د ډلو د خپلو ډلو واکته درسيدو او بیا د دې ترمنځ اغه او کوش بو کوشت کم مختلفو ډلو واکته درسيدو کوشش کولای ترمنځ کوش بو کوش راغی بیا د روسی فوجونو دراتلو اوالن په دې کې شتا او بیا سنگ اورته د خلکو بربونغه هغه واله مشتا څنګه چې ما ارزو کوم چې دا مهمه اړهونه د ناولت ډیر زیات زوري دي یو خو افغانان کی اوسیدونکو هزارا ترکمن پویندا د دې ډیر تفصیلی د دې ټولنيز اړهونه د دې کلتوري اړهونه د دې اجتماعي مزاج د دې په هاو د دې شعور دا ټول په ډیر خطریکي کاروبار د دې نست پاس ته د دې کړه وړه د ډیر موثرې طریقې سره ډيري ا دا سو ورته ویلی شي چې ډېر متاثر کوونکی طریقہ سره دا سي تریکی سره چې لستونکی په سر سمدستي خلاڅي دا مخترعوستي دا ډېر مهم اڑخ ده بل دې مهم اڑخ هغه ده کوم چې ما ارزو ک کوم چې د افغانستان کې په بیلابیل وختونو کې څنګه سیاسي بدلونونه راغلي دي او هغه سیاسي بدلونونه څنګه اثرات کړی دي او په تولنا باندې او په کلتور باندې او تولونی کلتورو هغه بدلون تاسینګه برګون کړي دي دا په ډېر مهم اړهونه بیان شوې دي او د اسلوب او په حواله او د طرز تحلیل په حواله د طرز او د اسلوب په حواله د کلو د انداز په حواله د فکشن دمر خوندور کې سا او که په کیسه کې تاسو ګوري چوس په سکی کې اوس پسې کېږي نو دا اوس پسې کې اوس پسې کېږي دمر خوندور طریقې سره بیان کړي دي چې یقینا چې د سړي زړنکیږي چې دانا ول تر سوچې یی تر خيري پانني لوستي او خيري زیتونې رسېدلي احتیاط ته نې رسېدلي ترغټینا لاس پر سر شي ترغټینا سرو چت کې او دې سره سره څنګه چې ما مخې ارزو کړ د سپېشلې پختو د کلیوالي پښتو داسې متلو نو داسې توکي په دی ناول کې رانغښتې دي د ناول په دی ټول سټراکچر کې یا په دی ټول ساخت کې رانغښتې دي او دا دمر خطرې کې سره مخې ته وړي دي چې لستون کې د اغېده تحصیل نه انبه هر کې د نشي د اغې ته تحصیل نه مخلاصې د نشي او د ناول یا د کیسه لستو او د ټولنیز عمل باندې د خبرې دوه کل ټول باندې د خبرې دوه سره سره چکله داناول سوکړلی نو اغه سره بعد پختو سپیزل اڑخ امپیژنیو سپیزل اغه مزدکی نو که ازما خوبه تدویز دایي که سوکی دبلس د پاره لولې او کنلولې خو د دې متلون د پاره او د دې سپیزل پختو د پاره د دې ناو ولوست ډیر زیاته زوګیدا ډیر موننه کوم ډیر ښه باو